محمد اقبال حیران چرته زیږیدلی دی؟ تعلیمي زده کړې څه کړي دي؟ قلم یې څومره چلولی دی په پښتو ادب کې؟ د پښتونخوا په ګوټ کې یا مطلب د هغه د کتابونو په سرک باندې تاسو کتلی نو د اقبال حیران نامه په پښتو ادب کې نه ورکه ده، نه پټه ده، نه یوازې ده، ځکه چې هغه یو داسې قلمکار و چې د شعر سره سره یې، د شاعرۍ سره سره یې، د قلمه نثري ټولګي هم وتلي. خو د دې نه پرته دا خبره لازمي ده چې د اقبال حیران پلارنی ټاټوبی وګورو، چې اقبال حیران پلارنی ټاټوبی کوم ځای دی یا چېرته پیدا شوی دی. دا د یو داسې خاورې سره تعلق لري کومه چې د چارسدې نه تقریبا په 12 کیلومتره کې شمالی اشنغر ډډې ته پرته ده چې په نامه عمرزو نومېږي. عمرزو بیا داسې خاوره ده چېرته چې د ناتیا شاعرۍ لویه نامه حاجي محمد امین بابا، چېرته چې د پښتو ادب وړومبی ډرامه لیکونکی خان عبدالاکبر خان زیږي. هم په دغه ګاونډ کې، هم په دغه علاقه کې، هم په دغه خاوره کې، د صالح شاه په کور کې په 10 اپریل کال 1964 کې ښاغلی محمد اقبال حیران هم دې دنیا ته راتګ کوي. او همدغه یاده خبره ده چې هم په دغه یاد کلي کې اقبال حیران ژوند کوي، او هم په دغه یاد کلي کې تر 5 جمعه پورې خپلې زده کړې کوي. ښاغلی اقبال حیران د دې وروستو چې تر 10 جمعه پورې په خپل کلي کې زده کړې کلي دي، د هغې نه وروستو یې 12 جمعه هم په دغه کلي کې ترسره کړی دی. 14 جمعه یې د خارجي طالب علم په حیث د علامه اقبال اوپن یونیورسټۍ نه حاصل کړی دی. 14 جمعه یې د پېښور یونیورسټۍ نه په پښتو ادب کې کړی دی. همدغه رنګ انساني ژوند ته یو شمېر ستونزې را مخې ته دي، یا انسان که په ټولنه کې ژوند کوي یا ژوندی پاتې کیږي، نو د خېټې غم ورسره هم شریکوالي. ښاغلی اقبال حیران صاحب د پیښې په لحاظ باندې د سکول استاد و. بیا که د دنیا دغه سلسله په یو داسې نوم باندې تمامېږي یا په یو داسې نوم باندې د هغې ختمنه کیږي چې ژوند ته هم ځان ساتي او ژوند کوونکي دې هم ځان ساتي، خو د ساتنې سیز نه دی. ښاغلی د اپریل په 1/10 نیټه او کال 2019 کې د پالج د بیمارۍ د وجې په حق ورسېده، او هم په دغه یاد نیټه باندې په خپل ابایي کلي کې خاورو ته وسپارلی شو. بیا که موږ د حیران صاحب لږ ګورو، نو حیران صاحب ته دغه اولیت ترلاسه دی چې له 19 کلن و چې د شاعرۍ وړومبی کتاب یې زما مینه په نوم باندې چاپ شو. ځکه په هغې کې دننه په شعري لحاظ باندې بیلابیل صنفونه شامل دي، خو په 19 کالو په عمر کې واقعي خبره ده چې ګران کار دی. په 19 کلن عمر کې کتاب لیکل د یو لیکوال لپاره د یو اعزاز خبره ده. لکه د حیران صاحب دغه شعر د دغه ماشومتوب یا د ده په ژوند کې اخکلی شوي دغه لیک تبازمایي ډېره ښه کوي چې دغه توري دغه ټکی یې جاګیر دی، بې له دې هېڅ اساسه د حیران نشته. نو یقیني خبره ده چې د حیران صاحب شاعري یا د حیران صاحب د لیک اسلوب یا د حیران صاحب په دغه ټایم کې دا شعر لیکل، همدغه رنګ دغه شعر ته که وګورو نو د دې نه دا خبره برېښي چې د حیران صاحب په شعر کې، د حیران صاحب په لیک کې همدغه خبره موږ ته زیاته جوتېږي یا زیاته موږ ته په نظر راځي چې د هغه آغاز د داسې شعره کیږي یا د هغه پیلامه او شروع د داسې شعره کیږي چې واقعي د هیڅ تعارف محتاج نه دی. ښاغلی محمد اقبال حیران نه یوازې دا چې صرف په شعر
غزل یا نظم باندې عبور حاصل او یا صرف په دغه میدان کې خپل قلم چلولی دی. د دې ترڅنګ یې نثري لیکونه هم شته. په نثري لیکونو کې هم زموږ سره د اقبال حیران څلور ټولګي په نظر باندې راځي یا زموږ سره موجود دي. ښاغلی څلور د شعري مجموع ترڅنګ څلور نثري ټولګي هم لري. نثري ټولګو کې د نثر ابتدا د ډرامې نه کېږي. د ښاغلي وړومبی د ډرامو چاپ کتاب چې په بخنه نامه باندې ده چې پکې دوه ډرامې شتون لري. د حیران صاحب دغه دوه ډرامې یو اصلاحي رنګ لري چې د ټولنې اصلاح پکې شوې ده. د دې وروستو د حیران صاحب دویم کتاب د ډرامو چې د پړونې په نامه باندې دی چې پکې دننه پنځه ډرامې دي. هم په دغه پنځو ډرامو کې حیران صاحب د ټولنې د رنګ د نسل د قام د بقا د مینې د امن دا غږونه یې راپورته کړي دي او دغه غږونه یې د ولس تر سترګو او تر مخې ایښودي. د حیران صاحب د ډرامې په لحاظ درېیم کتاب زړونه یو شول چې پکې شپږ ډرامې شتون لري. په دغه شپږو ډرامو کې بیا بېلابېل موضوعات څېړلی شوي دي. په دغه موضوعاتو کې د وطن سره مینه یا د قام د خپل قام سره غداری یا د رهبرانو د قام نه یو ډاډې ته کېدل یا د قام د خپلو وسایلو باندې ناچاپي او نالوستیا په دغه موضوعاتو پکې زموږ سره ډرامې په نظر راځي. د دې نه وروستو د حالونو په نوم باندې د ښاغلي د افسانو یوه ټولګه هم ده. په حالونو کتاب کې د حیران صاحب نورلس افسانې چاپ. په نورلس افسانو کې حیران صاحب د ټولنې بېلابېل موضوعات څېړلي دي او همدغه که مجموعي توګه مونږ د حیران صاحب په افسانه باندې نظر واچو نو حیران صاحب یو اصلاحي افسانه نگار دی. ښاغلی حیران صاحب د شعر او نثر نه علاوه په تذکره نگارۍ کې هم ځان ته یو ځانګړی نوم لري. د ښاغلي تذکره نگاري په ګڼو کتابونو کې یا د ګڼو کتابونو تذکره نگاري کړې ده چې د ګڼو لیکوالانو هغه د کلاسیک دورې دي او که د جدید دورې چې د هغوی یو یو غزل دوه دوه غزلې دغه په مجموعي لحاظ باندې راجمع کړي دي او یوه یوه تذکره یې ترې جوړه کړې ده چې پکې امیل دانه دانه لونګین دانه دانه او داسې نورې د کتابونه دي چې د تذکرو شکلونه یې ورکړي. د شعر نثر او تذکرو نه علاوه د ښاغلي محمد اقبال حیران یو بل د پښتو ادب دپاره ګټور قدم دی او هغه دا چې ولسي ادب چې مونږ ورته وایو ټپه ده چاربېته نمخۍ بګتۍ وغیره خو اقبال حیران صاحب پکې صرف په ټپه باندې د یک هزار په نوم باندې ځان ده. هغه دا دعوه لري په دغه کتاب په سریزه کې چې دا کمې راټولې شوې ټپې نه دي بلکې دا د ده خپلې جوړې شوې ټپې دي. که مونږ ووایو چې دا یو تحقیق نه دی بلکې تخلیق دی نو زما په خیال چې سمه ده. په دغه کتاب کې یو د پاسه پنځلس سوه ټپې موجودې دي چې دغه یې په ولسي ادب کې ځان له یو ګټور قدم دی. لکه د حیران صاحب په ټپه باندې مونږ باس وکړو یا د حیران صاحب چې کومې ټپې دي زموږ سره په شماره کې هم ما یادې کړې چې یو د پاسه پنځلس سوه دي خو که د هغې نه مونږ زه ستاسو مخې ته څو ټپې ږدم چې حیران صاحب لکه لیکي چې وړومبی اختر دی رانه راشه زړه کې مې وړي ستا نیمګړی ارمانونه. یا د حیران صاحب داسې نوره ټپې چې ګیله د خپلو خلکو کېږي ګیله د خپلو خلکو کېږي څوک د پردو خلکو نه سر نه ټکوي نو د حیران صاحب په ولسي ادب کې په ټپه باندې پوره تب آزمایي کړې ده.